السلام علیکم، ویلکم ټو وایس اف سلیخانه. مازدیګری د کلی کې تاسو ټولو ته هرکلی یو ګرانو مینهوالو. او دو ویډیو چې کوم دی نو خاص دی کمر د پاره چې کوم دی چې کوم اور وګوره دا اوس دا سلام ته وکړه. کمر کمر دا کمر کمر دا یو وجید بای دی. او کمر چې کوم دی نو خاص سپیشل کړی او چې سپیشل ریکوست یې کړی او چې دی وجید نه راته ویډیو وکړه. وجید سره پکې خبرې غاب شپ سره پکې ولګو نو اوس دې ځکه تیریدل نو ډایرکټ مې ولید نو واپس مې کوم چې راشه. نو زاوس کمر خو بخیر دی آنلاین نه وي او ته وته که پکې سیا نه غواړې نو ورستو بیا وګوري زه بیا سر ور ټیک کوم. حقیقت خبرې یې چې نایس تھینک یو برادر خورشید خټک یې چې سلامونه ګلونو. وعلیکم السلام، هاو آر یو واجد؟ واجد یې چې څنګه یې؟ بس ښه یو. ښه یې؟ هغه ته څه نه یې سعودي کمر ته ماته څه نه راځي که نه یې چې ماته څه نه راځي کمر ته سینا غوړی خو صحیح ده کنه به سیر ته کینه مال لګي کینه کینه کینه. ها سید نور یی چې نور او هاو ار یو یی چې واجد واجد ته ته یی کنه. ها یی چې څنګه یی؟ موډ موډ کینه یی رته لګي. ها نو چې موډ کینه به کمر سبو دی بده کې ډیره خبرې کوي اوسې چې مو ته سنر اوسې. خزا به صحیح ده چې هغه د موټ کې نه پوه شو بیا به موږ د مینهوالو سره ګپ شپ ولګو. ځه ښه خوښه دې وي. څه دې خیال دی؟ بس دو چې کوم دی چنې کې ناست یو خو دو وجید بای چې کوم دی نو دې ځای کې تیریدلو نو کمر بله رځې پښتنه کړي وه ځکه نه ما سره یې ګپ شپ ولګوه او لایو ویډیو کې راوله. نو بس ما اوس اچانک ولیدو نو بیا مې ورته وویل سلامونه زما د زړه سرونو څنګه یې زما سلامونه قبول کړي. انور خان وعلیکم السلام وروڼه. وروره څنګه وروره ډیر ښه خیر خیریت صحت طبیعت مزاج دی ښه دی. سید نور یی چې ښه هغې خو کمنټ خو مې ریډ کړلو. نو بس تاسو شش کمنټونه را شړی پوه شوې او موږ به پکې تاسو ته جوابونه در کوو شش خبرې به کوو. څوک پکې کال کونه غواړی نو تاسو چې کوم دی نو هغه پکې ولیکه چې کال مې نو زه به درته ټلیفون وکړم او دا سټینګ ګوډ ګوډ پکې کوای پوه شو کله کله چا زړه ته کیږي نو بس پاکستان نه وغواړي او که څوک په دې ځای کې چا زړه ته کیږي نو راویلې هغه نه سعودي دوکان نه څه شی دی اسې که نه مو څه شی دی؟ دا ملګری دی بیمار دی که یخنی کیږي لکه توی دی چې بیمار که یخنی دی کیږي دا بیمار بیګا دی منځ کې ټاپک خوش شو اشرف لول چې دا هلک خو د کوړکې چرګې په شان ناست دی توی دی چې کوړکې چرګې په شان ناست دی سوړ دی که نه تو ویلې څه ناچې بجرا خزه غم مه کوه کمر ته یامه کمر خوسته غوندې کې بنې نو ته راوشړه ښه او خوسته غوندې کې جوړه هغه سنغاپوري چې سلام علیکم السلام او کمر ته مې ووي ښه ته وته پکې ویا او چې کراوه دې نه شاړو نو دې ځای کې در باندې سلام نه اچو زه به سره په باندې نه اچوم سپو به دې او چې اشرف به در باندې سلام نه اچي او زه هم در باندې نه اچوم بیا سې وتی چې ټلیفونونه کوه چې څنګه یې او څنګه یې پوه شوې؟ تور بات چې دا څوک دی اشرف هلکه خپل تورب ته ورته وکوه. احمد علي ته ویه چې یو شعر ویه ځي چاته څوک دی هغه سنغاپور سنغاپور دی ته ته شعر درسي ته چې کله انورو د سکینې مې بیا خبرې کوي پوه شې تو سره څه وخت کې انورو د ګینو مې له غاسې خبرې نه کوي. کبیر شاه اینڈ سلام وعلیکم السلام. سلام جی دا کوم ځای دی وروره چراټ سره خانه نو شعر این ایف آی پی کې بارا ده او دا چې کوم دی نو مې سره استاد ناست دی صحیح کنه صحیح کنه شعر ورته بیا چې بیا چې شعر بیا دا ورور دې پښتنه کوي چې شعر بیا سنغاپور ته او چې تاته بيزو په دکان کې دا ماته چې زه په دکان کې یم ټیم سنو سیم په خوښ کوته شعرونه يم خوښ وي نو سره په ویډیو غوړې لګه او وجدې دل تر راشه کی خو خیر کینه دې ځکه کینه چې خالق دې کې ویډیو خو دې مو ورور دې او دا غته به زه ان شاء الله په خوښ کې شعرونه يم خو سرګان او دا غاسې وته یو وی استاد مړه پرې ځه وای وي دا غاسې وته يم نو بس دا سې خو خوښ شعر دې وروره یا یا چې که دولت در سره نه وي پروا نشته وروره خدای دې په ایمان باندې خوار مړ کړه او مه خرابېږې مه خرابېږې. ښه زیب خان یې چې سلام علیکم السلام او لاړ شه پېښور ته راته ووایا یو کورکې مږه به پې نیسمه ډېر تنګ شوم د خوره
مړه تو تاسو مینه والو نه ما بیګه پښتنه کړی و چې مځکه به څنګه مړه کوي پوه شو چا پکې جواب رونه کلو صحیح ونه کې چې هغې باندې موږ عملو کړو مځکه مړه کړو یو مځکه د په کوټې کې ډېره تنګونه کوي نو چا به څنګه مړه کوو استاذ ډېرو خلکو ته مې وویل چا پکې صحیح هغه رونه کړو چا وویل چې ټوپاک پسې راوله بیګا ته به وځي چې ما دیر کړو نو چا وی چې توپه پسې راوله چا وی چې پونځي ویر کوو مځکې ته به څنګه پونځي ویر کوو سره خاله ده هلک ډاکټر له بوزه بیمار دی ای پی سګرټ وڅکی چې امنه چې څنګه یې اور لګو نه هغه بروړو که نه چا نه برو راولو هلته نه اشرف لائف مما تو چکن دے نو لکدی کی وسی ویڈیو وغیرہ روشی کنا آپشن روشی نو آگے بندے کال کیجی ہو تو والا سر نہ روسی کی دیشی تو غنا انڈرائڈ موبائل نہ غانا میں آن لائن نہ میں نو جگہ درواړو ته سلام روحان جانی وعلیکم السلام ابراہیم خان ای چې ډېرې ښې ډېره مننه وروره او ظفر خان ای چې ہائے او وجدیا صحیح کې نه مړه ټول خلک دې په نن دورا کړي دي او کنه پی سي نه يم خام مان پی سي نه چې کوم دی نو کال په باندې باندې کیږي لکه موبایل وی چې انډراید وی نو هغه نه کال کیږي خو برحال امځه کې چې کوم دی نو ډېر تنگ کړم او ان شاء الله چې خیر وی نو تاسو ټول په مشورې سره وګورئ سوچ په باندې کوو هغه به تکې نو ځکه په مړه کوو ځکه مشوره شو نه نیمځه کو مشورې به پوي مجھے کو دے پارا بوس بھی آگا کہ اٹھے رہے تھا انگڑا ہم بسکٹوں نہ ڈیر قریب ہوئے سے آگا ہے جی پی سی نیما او السلام علیکم دوستو نسیم الدین خٹک وعلیکم السلام سلام ٹولو تا سپیشل سلام احمد علی استوز تا المعصوم المعصوم وعلیکم السلام مہران پرنس پٹان سلام علیکم السلام اے چیوا کڈنی در شڑم ہے جی کھڑکے ہے چیوا کھڑکے در شڑم خواہش لول احمد علی احمد علی ته ویا چې وزیر علی دی پورا شیر ویا وزیر علی دی پورا شیر ویا رومان جانی ای او او ته وی ان شاء الله مړه اوس ته ویا کنه چې وای وی کا په خلار سو خوږی خبرې وکړي ها چې شاورو دنا ویني مګیر جی کا په خلار سو خوږی خبرې وکړي او چې تاسو تورې په دشمن سید بار مکړه مخربه گئی چی سنگی پتا دی نشتا سلامونا او پا خیر استاز نوید اسلام ده رفیدو شو پکی غالگا طول وزگار را تلاکی غای جمعی منزن آباد پوشوی سلام تو آل بٹ سپیشل سلام تو آجه دو گرا آجه سلام دی تروان دی پوشوی او تا چکون ده نو سر تا ناستی والیکم سلام خود ده اگنا خواه او اورنگزیب خانه چی علکا نسار سنگ ده ایجی او استاد تا سلام نسیم الدین خټک وعلیکم السلام وروره کا چا کمنٹ پکې مسکی جنو خپکه زما پاغه موندې او چې کوم دانو تاسو مو ته د مشوره رو کې چې دام ځکه بو څنګه مړه کو نن لایو پروګرام چې کوم دانو لګیدل د خپسور کې وس ټو ټاپک نن پم ځکه ده ځکه بو څنګه مړه کو استاد ما کا بسکټ روډ مخری پوښ ویو کا استاد نور ملګری سه شوې چې الله مدلی ته وی چې څنګه یې چې نصر جانی الحمدلله خیر خیر خزا اوس د کوم مرګری چې ګوره پوه شي دا خو ویجر درځ غونډه کې شیر کې پوه شي نور مرګرو سره بس نوی ته بیا او سل د دې الکس غم وکا مړه مزه نه دیر روان نسته جی شي مزه نه ښه چې دې الګ سغام وکا او ختینه را سره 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 نو ستو ډی کی او هغه په کمنټ مهران پرنس پټانی چې سي جی په سیرو ولا ژوندې ونی سي دام ځکه چې کوم دی ډېره تنګونه کوي او دا مړه کونه ضروري ده اوس بیګا په کې چا وویل چې توپې پسې راوړه او ډېره تنګونه کوي لکه چې زه پسې دې مخ ته منډه وم داسې تښتي چې داسې پسې ورسم بیا داسې تښتي لکه پټ پټ غوړې لګېدلې وي په هغه کې پوه شوې ډېره بېمانه ځکه ده نو بېمانه که ډېره چلو که ده اوس دوه ډېره ګیریزي نه سر غوړلې که نه او چا پکې وویل چې پونسي ته ویر کړم اوس پونسي ته څنګه ویر کړم چې ګیریزي نه اچھا تو کیوں یہ چیز سیرا گیرا ہے کہ بخلی کی اتاغا ویر گزار ہوتا ویر کنو سیرا گیرا خوی کم کنا مسئلہ دا غدا چی گیری جی نا خواہی چواب بز در کما خو دا سوال ما تا سایی ہوایا ورو را سوال پا بی بازار سے زیر دوا لے لو ایزی
او یی دو پښو نه دا کسه ای چې دو پښو دا کسه ای چې دخ کې مځ کې دی باندې کټرې شړلې اشه خطرې شړلې دی چې او ای چې هغه د سوتی سوال دو دی چې مځ کدا تاسو ته منګه کوي او هغه چې کوم دی نو هغه ډیره تنګونه راغستلی ده اچا په کې وی چې هغه شزا زو هغه ته روله پوي شي او هغه سره چې کوم دی نو هغه کوي شړای شي داسې بوی چې لوړه شي هر مکو نور وو دیرا بو شي دا وسوګره ویلې ځکه ځکه مکه اوس مچ تنګ دا مچ په تاسو په پرونو راځي شي چې سالا ایک مچ ان مچ سره انسان کو هجړه بنا دیتا ہے بوی شي نو اوس مینه داسې داسې چالو نه کوال دغه بخاله کیږي چې نه څنګه چاله تا ته یې ولا شو غزا بس یې کې وو ګوره ها نور لیاز یې چې هاي او عبد حسین یې چې نایس ثانک یو برادر ها څوک چې خوشاوینه هغه مخ کې شیر کې نور مرګرو سره او ککیدا شي د نن ټیګ کې پوي شو او خورشید خټکی چې منګاک نر مجک او ګکا فیمل مجکا خا مجکا منګاک منګاک او منګکا زمونه ویلم کې میزه پوز وا یا کنا استاد سپ کې بیا منه بس میا خدام خبر یو کې استاد خبرې کوي زبیره دونی سم اچ دا منه دا الګ ډیر پریشان نه استه وګره ته دی تو پسې خپا دي نو ته پسې خپا دي کو څه کړي ځاګن او کړي جا کومه کومه د سلام ته سلام داو سلام کوم چې کجې سره واسو لږه نه کېته زو دی مړه کومه د سلام ته سلام داو سلام کوم په شو کجې سره واسو سوال ته نه ما کا په زور ته نه غوړه دی په زور شړي بو شي او دې چې کراو دي نه شړو او دلته رولې نو مو اشرف د سره کړ پړ نشتا او د چې مخ ته رول لري نو ګورې مې باندې دا سلامونه کې پوي شي کمر اسلام دا چې ګوم دا ته د پوره دا میسج وخه چې دا خو سم توتی دی ښه اشرف چار نه پر رړو ریز هر س وړي کورنا مهران پرنس پټانی چې چار نه پر رړو ریز کورنا هر س وړي دی کونځه کې ورور سه پرس کې اس کې علاج چین والو کې پاس ہے جی ہاں چین والو کے پاس ابھی چین کا ویزا لگو دا خو بابا کا چین تا لوڑ لو پوش پی ویم زکی پس جی لوس ایلوج روڑو مڑا سونی لوج تے اور استاد ورا دا خو بے اگ خبر ہے جی لو اگ نے میم زکی نے ایلوج گو خاص پوش بس دے نہ رتلا نہ کرونس با میم زکی مارک دے پدی واجب واجب شو تے غم ما گو جی دے اور استاد کی کوریٹر گپ تے پوش کو جسو کو ذرا زئی کیری سور کی روشی سوری ٹو ہیر مہران ہاں خاص تے پرس کی نو سه پرس کې لکه تاسو کوم طرف کې کوم هغه کې لکه ا خو سي مهران سه پرس کې چې ته لکه مهران به دو مما سره خبرې وکړو به ان شاء الله چې کوم ده نو سه پرس ته درسي وګ خو مخه سه ميلوشه نو تاسو ویډیو غانې مخ کې ډېر د کتو لایک وو خو اوسې مزه نشته د قادر خان قدیر خان اورورا بس چکر نه لایو رغله ده کنه او کله نه چکوم ده نو ایمو یوټیوب چینل باندې شبه ده نو بس ایمو زړه نه لګي بو شپ هغه سي سور ده نه رګي تشه ویډیو غونی اورورا نن سبا سور ده ارشی نه پورته شوه هي سي کی خوان نشته منه بس اللہ دے خیر کی وہ 22 نومبر تا سما ہے جی ہاں 22 نومبر تا مما جی کوندے نو سے پرست دیرسی پوچھ او گرے ہو ما خوس ملو شو خدمات او کا پوچھ وی مہرانا اگا دے سمی وی او سے پرس کی پلف کے کہ نو خیال کوے کنا یار تو سب وار مار کلو مولو پرشلی وی او بس سٹوڈنٹیاں نن سب غلیم لیڈی رہ گئی السلام علیکم سما پختو خط ولی کے سی مونگ ٹول پختہ نو میرا بس کالو جی آئی اسٹنگ دے جی ہو کرا ازوان بشو خا گرا اسٹنگ دے رنگ پا ویڈیو کے دسے تت تت لگی جی تو ملی رنگ تت تو با ڈیر لدی جی دا شاتا چھ مو ناستے دی یخ ولی دی جی یخنی چھ بھی دا کسا ہاں کمر پورا کو
او نو ان شاء الله که خیر زبو ته دا سوال جواب کوم دم چې ګوره ته سګوم ده سو ته و تم چې موته راوسته زبې ورګم خیر ده کته په خپل لوس نشي براسته وي که څنګه یو بار زره ساغه ته لړو سو ته دیرته یو ته شي سس چالو پکې اج چا و الکسر چې بښنه ختی کار نو یو ته شي اي چا سنو اته وی غنا یره وجه دی اخو تلی مدی کړي وی خزا سیدا ان شاء الله سغلتی شي بخنه غړو بوښ وی دوا ساسي غاب شپ مولا غول او خدا وجه دی رول لونو چکم دنو کمر ته بل زیلی وزي کنه لژونی کی غاب شپ سره ولا غوا کمر دی پوره چکم دنو سپیشل داسي جزات متنو غشتو بوښ او ویډیو متنو ولا غول لا شو غاب شپ ولا غو خو کمر چکم دنو په دې خبره باندې لژونی کی غورو کا مې سره ورسته ان شاء الله رابطه وکړو تاسو ټول چې کوم د کتون کو ته ډېر ډېر د وګونه سلامونه او کس غلطی رنه به شي به خنه نه غوړو نیکست پروګرام د پرې اجازه ترکه تاسو ټول ډېر ډېر مهرباني الله پامه